لا خومیندې د اسلام څه شنډې نه دي څوک حافظ قرآن به را پیدا شي جاړمه زما انتهایی واجب الاحترام قابل صد احترام معزز محترم معززین علاقہ اور طلباء کرام څنګه زمونږ اور ستاسو په ذهن کې ده چې زمونږ دا نن د تقریب ختم قرآن و تقسیم دا د دې علاقې اور زمونږ د دې ماشومانو دپاره دا انتهایی د خوش قسمتۍ اور د سعادت خبره ده اور زه ستاسو په ذهنیت کې دا خبره هم اچول غواړم چې نن سبا په دې فتنتن پردوش دور کې چې په هر یو ځای کې پرشوق دور اور زموږ د ملک پاکستان په حالات کې زه هم هینم تاسو هم هینئ په کوم یو ځای کې یو ټولګی یو ډله راجمع شوي د هغو د راجمع کېدو یو نه یو مقصدي څوک د خپل سیاسي مفاداتو لپاره راجمع شي اور څوک د خپل جاگیر اور د پراپرټۍ لپاره راجمع شي لیکن دا انتهایی د خوشي اور د مسرت خبره ده اور دا ډېره د مبارک باد خبره ده چې نن زمونږ اور ستاسو اور دلته د الفاروق اسلامک اکیډمي مدرسه فاروقیه سعیدیه للبنین کرام دا ماشومان ټولګی جوړ دی دا د پراپټۍ د سیاست لپاره نه دا د دنیا د بل یو جاگیر لپاره نه د دنیا د بل یو کار لپاره نه بلکې دلته راجمع کېدو اور دا یو محفل لګول دا یو مجلس سجاول دا صرف اور صرف د ختم قرآن لپاره د محبوب پیغمبر امتیانو نن سبا زمونږ اور ستاسو په ذهنیت کې دا خبره ده که یو انسان په یو ځای کې راجمعي هغه د دنیاوي غرض اور مفاد لپاره راجمعي لیکن کې په ټوکړه باندې چې داسې یو مجلس اور یو منعقد وي رب ذوالجلال خلاق عالم خپل فرشتو تاسو ورشئ په پلان کې ځمکه باندې په دې پلان کې ټوکړې باندې دا ماشومان راجمع شوي دي دا نوجوانان راجمع شوي دي الله رب العزت پیږي هغه علیم بذات الصدور دی هغه ان الله علی کل شیء قدیر دی هغه په هر شي باندې قادر دی لیکن د دې نه باوجود بیا هم الله رب العزت خپلو فرشتو ته وایي ای زما فرشتو تاسو ورشئ دا نوجوانان دا ماشومان سره لپاره راجمع شوي دي فرشتې راشي د دې مجلس د دې پروګرام د دې محفل احاطه واخلي د پروګرام د ختمولو لپاره کله چې فرشتې اسمانونو ته واپس لاړې شي رب ذوالجلال ته د هر شي علم دی لیکن د علم نه باوجود رب ذوالجلال خلاق عالم بیا اوس کوي وایي زما د بندګان راجمع شوي زما د محبوب پیغمبر د امتیان راجمع شوي ای زما فرشتو هغو څه غوښته هغو څه لپاره راجمع شوي فرشتیو ته په جواب کې وایي ربه هغو خو نور څه نه غوښته صرف ستا رضا یې غوښته ستا د محبوب پیغمبر د تعریف د حمد و ثنا لپاره راجمع شوي د جنت طلبګارو د جهنم نه یې چھټکاره غوښته رب ذوالجلالو ته جواب کې فرمایي ای زما فرشتو هغو زلزله ومه زما انعامات الدریو جهنم کتلو د جهنم سختیانې کتل وې جنت کتلو د جنت انعامات کتلو فرشتې ته به جواب کې وایي کتلي که چېرته کتلې وې نور به هم زیات خواهش اور تمنا کول په دې کې یو فرشته ته په جواب کې وایي ربه په هغې کې یو پلانکی سړی خو داسې و هغه خو د ثواب په نیت نه و راغلی هغه خو ستا د رضا لپاره نه و راغلی تعریف اورېدو لپاره نه و راغلی رب ذوالجلالو ته فرمایي ای زما فرشتو ما ته پته ده چې هغه بنده دې مجلس ته راغلی و د هغه پر زړه کې څه و هغه په کوم نیت راغلی و زه په هر شیز باندې قادر یم لیکن د دې نورو په صدقې اور په توفیل باندې ما د دغه بنده هم مغفرت وکړو زما عزیزانو دا ډېر مبارک مجلس دی د دنیا د مصروفیتو نه منګ اور تاسو ته ټیم نه میلاویږي لیکن زه هغه والدینو ته نن مبارکباد پیش کوم د چا
اولاد چنن ختم قرآن ختم گنا لیکن دا الحمد دا الف لام نواخلا دا والناس پورے اگو دا قرآن تلاوتوں کو اور دا ډیر خوش قسمت والدین اور ډیر خوش قسمت معشومان دی اللہ دی دا پخپل بارگاہ کی قبول اور منظور کی دا دے سرا سرا زمانگ ملمانہ را روان دی دا معشومانو نتیجہ اور رزلٹ پا ہم ستاسو پا مخ کی پیش کی گی اور معشومان با اخپل معافی ضمیر ہم ستاسو پا مخ کی بیانی اور کم معشومان چے دا 5 مارچ نوالا دنن 11 اکتوبر پورے زمان سرو یاد دی پا درمیان کی راغل لی اور آغو چی کم کارگردگی اور کم محنت پیش کر لے نن بدا آغو آغا سیلہ چی دی آغو تا ملاوی گی اور آغو تا با انعامات ملاوی گی اور مشران برازی آغا با پستاسو با مخ کی انعامون تقسیمی اور زردی معشمانو والدین طولو تا مبارکباد پیش کوم چی پا امتحان کی الحمدللہ دا جمعرات پر زمان دا مدرسی امتحانو زمان پا مدرسے کی سلور کلاسونو دی دا آغا سلور کلاسونو کی سومر معشمان دی زمان سرا سوتا 105 پوری طلباء کرام پا مدرسی کی زمان سر دی لیکن الحمدللہ سر تکبر اور غرور پا وجنا بلکہ زد حدیث بن نعمت پا طور باندے اور دا اللہ رب العزت دا شکریہ پا طور باندے دا خبر کوم چی ما دا بار نمیل مانا را غوختا اور اغو دا دو امتحان واغستو اور دا اغو دا را غوختو مقصد اور مطلب میں صرف چی زما دا معشومانو دا کمزوریانو پتا ماتا ولگی اور دا دے استازانو دا محنت پتا ماتا ولگی چی دو سنگ محنت کر لے اور دے معشومانو سمرا کارگردگی پیش کر لے ولی کچرتی زمایو اخپل مرگر یار دوست یا دا دی علاقی او کس میرا غوخت ہے کہ دیشی چی اغو دا معشومانو سر لگرایات کلے ہوئے لیکن امتحان دا دیل پارا نہیں امتحان دا دیل پارا ہی چی دا ہر معشوم پتا ہم ولگی دا استازانو دا کامیابی اور دا محنت پتا ہم ولگی اور دا اداری پتا ہم ولگی چی دا سارنا دا مازیگرہ پورے دا معشومان منگ دی سکول مدرسی تا لیگو آیا دولتا ٹیم پاس ای لپارزی آیا دولتا استازان پی ٹیم پاس کی یا دوتا سخی نو الحمدللہ دا سب پتا پنا خبر ندا اور یو خسرک پا آواب آند خبری کولی اور ننب الحمدللہ دا معشومانو دا قابلیت پتا اور دا مدرسے دا رزلٹ پتا اور دا اغو دا قابلیت پتا بتاسو تولگی ولی چی دا معشوم دا دا اداری پہچان ہم دے اور دا دا استاز پہچان ہم دے معشوم پخپلا کتاب دا منی محنتو کو دا محنت زینزی آغا معشوم با پخپلا پتا لگی چی دا سویل لی کاسی ٹیمی پاس کر لے دا تو استازانو سے خیل لی کاسی ٹیمی اولا پاس کر لے اور زی اکثر دا خبر کوم ما خپل معشومانو تم دا خبر کر لا دا استاسو بچیان بھی لیکن دا استاز مثال ستاسو بچیان هم دی اور زمان بچیان هم دی اور دقا خبر ما خپل سکول اور دا مدرسی طول معشومانو تکلا چی سنگ پستاسو باندی دا مورا پلار حق تے اور ستاسو پا مورا پلار حق تے دقا سانتی پستاسو باندی زمانگا حق تے اور ستاسو پا ما باندی حق تے کہ سا قسم تاسو تا تکلیف وی سا قسم پریشانی وی ما سر شیر کولے سے اور الحمدللہ ما پا خپل ادارہ کے یورز دسی خیر رخپل معشومانو لپارا دا ټول معشومان ناستی پاوا خبرینو کوم دا گوایان دی چی ما یورز صرف اور صرف دا دی لپارا ایخی دا چی زا دی معشومانو لا دا نور استازانو نا ہٹ کر کے ٹیم ورکم اور دا صرف دا دون تپوس حکم چی تاسو تا دا پڑھائی پا حوالی سرا یا دا تربیت پا حوالی سرا سا تکلیف سا مشقت مسئلہ مسائل خونشتی اور ټول معشومانو تا کلم کلت چھوٹ ورکم دا سیدھا کنا دا خبر کی کنے کی گی سولنا تپوس کی گی دا کم معشوم چی کم پریشانی کم صورتحال آغا منگ تا پیش کی کاغت دا استاز نا تکلیفی کاغت زمان تکلیفی کہ زمان دا کور والا نو تا تکلیفی کہ دا اداری نو تا تکلیفی الحمدللہ منگ دا غیل پارا یو حل لو کاغو زمان معزز سامین ملمانا راتلو والا دی دیر ٹیم ناخلم اور معشومانو مخپلی تیاریاں نکل لی زردی پروگرام آغاز تلاوت کلام پاک نکوم اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی تو اس کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنے قیمتی رائے کا اظہار کریں جزاک اللہ